زړه سندره په نوي انداز کې. ملګرو د پروګرام په دې مرحله کې د لر او بر د پښتنو یو داسې فنکار چې تاسو همیشه اورېدلی دی، د پښتو موسیقۍ ته، د پښتو غزل ته، د پښتو سندرې ته، د پښتو ټپې ته د خپل فن په زور یو نوی ژوند وربخلی دی. ډېر ښه فنکار دی د لر او بر د پښتنو، ډېر لوی فنکار دی دې دور. دا تاسو چې څومره فنکاران نن په لر او بر کې وینئ، دې ټولو په څه ناڅه وخت کې د هغه د فن نه، د هغه د هنر نه، د هغه د علم نه استفاده کړې ده. ډېر په مینه باندې د رحمت شاه سایل صاحب په دې شعرونه راغواړم چې مریدې د مخ سره جانانه اور پکې پیدا کا، مریدې د مخ سره جانانه اور پکې پیدا کا، شونډې در نخوري خاموشي شور پکې پیدا کا، او نرارسي زړه ته مې استاد بڼو غشي، نرارسي زړه ته مې استاد بڼو غشي، تاوي که تازه یې که لږ زور پکې پیدا کا. په دې شعرونو باندې ماسټر علي حیدر د دې دور ډېر لوی فنکار له بله نور کوم چې راشي او تاسو کې هم راویښ ماسټر علي حیدر. سترګې په ما ګرانې دي، خو ګران سره شپې ګرانې دي، ټول د ګیلو ډک دی، ټول د ګیلو ډک دی، ټول د ګیلو ډک دی، د جانان سره شپې ګرانې دي، ټول د ګیلو ډک دی، د جانان سره شپې ګرانې دي. سترګې په ما ګرانې دي، خو ګران سره شپې ګرانې دي، ټول د ګیلو ډک دی، ټول د ګیلو ډک دی، ټول د ګیلو ډک دی، د جانان سره شپې ګرانې دي، ټول د ګیلو ډک دی، د جانان سره شپې ګرانې دي. زم چې لږ وګورم خو سم د باران څاڅکي شو، زم چې لږ وګورم خو سم د باران څاڅکي شو، زم چې لږ وګورم خو سم د باران څاڅکي شو، زم چې لږ وګورم خو سم د باران څاڅکي شو. قاتل دیدن شوم د باران سره شپې ګرانې دي،